د روسیې فدراسیون ملي ورځې نمانځلو په مناسبت جوړه شوې غونډه کې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال روسي سفیر ته د دې ورځې مبارکي ورکړه او د تیرو شلو کلونو مبارزه یې نه یوازې د افغانستان لپاره بلکې د روسیې او ګاونډیانو د دفاع لپاره یاده کړه. موږ د خپلو شهیدانو د وینو په برکت نه تنها خپل ملک آزاد کړ او اسلامي نظام پکې راوست، بلکې د منطقه مو د ناکو او د امریکا له شره خلاصه. عباس تانگزی چې له امریکا سره د سولې خبرو د څو پړاوونو مشري هم کړې ده، تیرو شلو کلونو کې د روسیې له سیاسي ملاتړ مننه وکړه او غوښتنه یې دا وه چې د خودکفا او باثبات افغانستان لپاره دې د اسلامي امارت ملاتړ وکړي. خپلو ګاونډیو ملکونو نه چې هغه په ټول پارک کې زموږ سره او د روسیې له فدراسیون نه منندوی هم چې زموږ سره یې په دغه زموږ مقدس جهاد کې په سیاسي لحاظ باندې ملاتړ وکړو. ستانگزی وویل امریکا او ناتو غړو هیوادونو سره د دښمنۍ فصل پای ته رسېدل او په خبره یې د نړیوالې سولې او امنیت لپاره یې د سیمې هیوادونو سربیره لویدیځ او امریکا ته هم د دوستۍ لاس اوږد کړی دی. موږ د دوستۍ لاس نه تنها خپلو ګاونډیانو د منطقې ملکونو ته، بلکې د اروپایي ملکونو ته، ناتو غړو ته، حتی امریکا ته هم لاس غځولی دی، تر څو هغه د جنګ صحنه او تاریخ سره هیر کړو، نوې صفحه د دوستۍ سره شروع کړو. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال هیوادونو ته ډاډ ورکړ چې د افغانستان خاوره به یې پر ضد نه کارول کیږي. هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي او له هیوادونو هم تمه لري چې د افغانستان خپلواکۍ او ملي منافعو ته درناوی ولري. زمونګه روسي سفارتکاران چې هغه د روسیې د فدراسیون دي او د ګاونډیو ملکونو نه چې دوی افغانستان ته راسي او په مختلفو عرصو کې انشاءالله زمینه د دې ورته مساعد وکړي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. د شوروي اتحاد له ړنګېدو وروسته د 1991 زیږدیز کال ټاکنو کې د لومړني جمهور رئیس بوریس یلیسن له بریا راپه دې خوا هر کال د جون 12مه د روسیې فدراسیون ملي ورځ نمانځل کېږي، خو کابل کې د روسیې سفارت دا ورځ داسې مهال نمانځي چې شل کلن جمهوریت پرزیدل او اسلامي امارت واکمني ترلاسه کړې ده. غونډه کې افغان چارواکو بهرنیو سوداګرو او روسي پانګوالو ته ډاډ ورکړ چې افغانستان کې د پانګونې لپاره له شته فرصتونو نه په استفادې دلته پانګونه وکړي.